خدمت کې صرف سره د قرآن سنت په پیژنه، نحو سره د قرآن سنت په پیژنه، دغه معنا په پیژنه، ادب عربي سره په عربي چې د قرآن لغات په پیژنه او معنا په پیژنه، اصول فقه سره په عربي چې قرآن او سنت مسائل په واسطه. نو ګوره چې دا څومره عقاید سره په عربي چې د قرآن او سنت د کوم عقاید راوستي دي هغه وګورم چې دا د قرآن او سنت سره موافقت دي او کاسه نه دي. خلاصه د کلام څه شو؟ ډېر علوم د قرآن او سنت خدمت کوي او بیا قرآن او سنت کې بیا قرآن په خپل فهم کې او په خپل تفسیر کې محتاج احادیث مبارکه لري. نو د اهمیت تاسو معلوم شو، بیا د شرافت بلا وجه شوه. نو ګوره مولانا صاحب پښتو کې درته بیا ویما نو بیا وجې سره داستا وصل پیدا کړي د رسول الله محمد صلی الله علیه وسلم. د اشرف العالم علی الله، اکرم العالم علی الله سره ستا وصل پیدا کړي. د هغه د صحیح اقوالو خدمت کوي او چې هغه کوم الفاظ اقوال نه دي ویلي د هغې دفع کوي. اوس یاده شوه که نه؟ دویمه څه شوه؟ دویم ټول علوم دته محتاج دي چې حتی قرآن په خپل فهم او تفسیر کې دته محتاج دي. ویل خو شوی که نه؟ نو دویمه وجه څه شوه؟ لأن سائر العلوم كل العلوم الشرعي محتاج إليه حتى التفسير، لأنه هو المبين لكلام الله تعالى، لأنه هو المبين لكلام الله تعالى كما قال الله عز وجل وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليه. دریم سری دریم د شرافت یو بدیدار وجدان یو شی موږ نه مطلوب دی ولدا مستحب درجه کې دی، مطلوب دی موږ نه په قرآن کې ادا دی چې قرآن حکیم کې رب العالمین فرمایي ان الله وملائکته یصلون علی النبی یا ایها الذین آمنوا صلوا علیه وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه اجمعين. دفعان صلات مطلوب دی. اوس صلات نو چې مطلوب شو نو په احادیثو کې ثواب هم ډېر زیات دی. او چې الله مطلوب شي یو شی نو چې زما یو شی تا نه مطلوب شي نو پکار دا دی چې هغه ډېر وکړي. اوس چې استاد په دې کار خوشحالېږي نو ته به ډېر کړې. چې زه تا نه طلب دی یو شي کوم هغه به اهم شي وي که نه نو ته به هغه ډېر کړې. نو درود مطلوب د الله دی، زه به په ډېر کړم. نو زیات درود په کم علم کې ویل کېږي په دې حدیث دا د دې زبردسته فایده ده. تاسو به دومره درود شریف روزانه وایئ دومره چې په تسبیح دومره نه شئ شمېرلی. که تاسو په تسبیح شمېر شروع کړه که نه نو روزانه به ستاسو د 3-4 زرو نه زیات درود شریف ویلي کېږي. خو شمېرو به ولې دلته پیغمبر بحث رسول الله نه کېږي، په دلته به راځي پیغمبر مبارک فاعل واقع شي. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. دلته رسول الله مبارک څه واقع شي؟ مبتدا واقع شي. دلته موصوف واقع شي. دلته ذو الحال واقع شي. دلته د پیغمبر مبارک صفت هغه ذکر شي. نو روزانه په یو حدیث کې د یو حدیث په تشریح کې تاسو په دومره درود ووایئ که یو سړی ورته کېناست او کونډه یې راواخیسته او تسبیح راواخیستې 1000 نه زیات به انشاءالله. نو درېیمه وجه د شرافت څه ده؟ دا هغه علم دی چې په دې کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې ډېر زیات درود ویلي کېږي، ډېر زیات درود پکې ویلي کېږي او درود مطلوب د الله دی. نو چې کوم سین د پیغمبر مبارک د کثرت صلوات او د درود ذریعه ده دا به اشرف ولي دا به لوی مرتبې والا ولي نو ستا دلته به بل ترغیب پیدا ترغیب پیدا شي. هغه د علم حدیث مقام ولې لکه تاسو په درود شریف ته نه شئ ویلی دې کې باید معنا به هم زده شي، جوړ به هم پیدا شي د پیغمبر مبارک سره، قرآن به هم پرې زده شي، درود به پکې ویلی شي، بلا فایدې به حاصلې شي. نو دریم سری ولأنه علم يكثر فيه ذكر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. د محدثینو نه زیات درود ویونکي علوم شته. دې کې د شپې کتاب ګوري، شرح ګوري، نو نور بحث ټول د پیغمبر نه، ټول بحث د پیغمبر نه. نو د رسول الله مبارک نوم د هغه صفات په شعرونو کله راځي نبي صلی الله علیه وسلم. دې کې دلته کې درس کوي نبي صلی الله علیه وسلم. نو ولأنه علم يكثر فيه ذكر الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، إذ ليس في هذه الأمة قوم أكثر صلاة عليه من أصحاب الحديث. المحدثين من يأثر ولا سنة، لأنهم يصلون عليه عند كل حديث مرارا
बार बार दरूद वैली केगी ذکران هم او کتابتن هم ذکران څه پخله او کتابتن څه لیکل دا درود ویل کېږي عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه تربيه ورا باقي يوم وجه وي اذا درود مطلوب اذا الله سمعوا مطلوب لكن تابع الحديث سنه بلا ورا ابن مسعود وي قال ان اولى الناس بي يوم القيامه أكثرهم علي صلاة. إن أولى الناس أقرب الناس أقرب الناس دخلكنا قريب مات يوم القيامة أكثرهم علي صلاة خلق ما درس شريف بيوي فتولى كده يوتا مطلوب الله حاصل يوم فرير صواب وقدر او دریم د رسول الله مبارک قرب د قیامت ورستاد حاصل ان اولى الناس بيوم القيامه اكثرهم عليه صلاه دا صحيح ابن حبان روایت ده او د اصحاب الحديث زیات درس شریف بل څوکنه او بل خلافت وجه سره ما پیغمبر مبارک دعا کړې تاسو لوی سعادت والا خلق ہے یا وہ حدیث رسول اللہ مبارک کی صحبت کی امت دور سے اگر دعا یا وہ حدیث سب فرمائی ندور اللہ امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها وأتاها كما سمعها اگر انسان ندور مخطا ذکیدن اللہ نے مشاہد سمع مقالتي يو حديث إذا ما هو يا دور بدا حديث تشريف الترمذي كده تفهم نجد يا حديث سنة پیغمبر ووري امت تورسي انا متعلق دعاء جدا والله امرأ الله نے خوشا لگی بدنیا و آخرت کی تو بزرگوں حدیث تو امت تک بزرگوں اندر سے زم ورسے يوزر بورسه بيكسا بورسه تمانده متعلق حديث بورسه زكاة متعلق حديث بورسه ومتكنا نقول رسول الله پیغمبر تعالى كذا او بلا وجه سنة محدثين رسول الله مبارك والخلفاء المفضلين تو تعالى پیغمبر خلیفہ يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم دعاء قال اللهم ارحم خلفائي اللهم ارحم خلفائي يا الله زما خليفگان رحم کے صحابہ تو من خلفاء يا رسول الله الله رسول الله خليفگان سو خليفہ سو والذين يروون احاديث وسنتي ويعلمونها الناس اذا ما احاديث يوغل تنقل كي او يوغل في قويه اما احاديث يوغل تنقل كي يوغل في قويه دا پیغمبر مبارک بل خلیفہ جو یو خبر تاسو ته کوم زموږ د بعض محدثین لقب امیر المؤمنین فی الحدیث لکه امام بخاری رحمت الله علیه لقب سره امیر المؤمنین فی الحدیث دا حدیث بادشاہ دا عبدالله بن مبارک لقب سره امیر المؤمنین فی الحدیث شعبة ابن الحجاج درسله لقب سله أمير المؤمنين في الحديث ده حديث بادشاہ ایمان دا لقب کم نه نومدلی نو سیوطی لیکلی دی ویلی حدیث نومدلی څنګه مطلب د پیغمبر مبارک یو هغه خلیفہ دی چې هغه تعلق د تنفیذ د احکام سره د اسلامي سلطنت او امارت سره یو د اسلامي دولت او اسلامي تنفيذ د احکام سره لکه حضرت ابوبکر صدیق د پیغمبر مبارک خلیفہ دی امیر المؤمنین دی خلیفہ دی ولی وته امیر المؤمنین او خلیفہ ویل کیږي د پیغمبر مبارک راوړل شوی دین اجرا پکې په خلکو باندې نافذ کړي د سلطنت او د دولت اسلامي سره تعلق حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ تاب امیر المؤمنین ہوئی ولی ورطا امیر المؤمنین ہوئی شدید دا سلطنت او دا دولت
او په سیاست کې د پیغمبر مبارک نائب او ابو هريره امیر المؤمنین دی بادشاہ دی دې په څه کې لکه دې په دولت او په سلطنت او په امارت کې نه دی بلکې چا کې دی لکه په احادیث نو سیوطي وایي چې دا موږ وایو چې الافلاکی محدث امیر المؤمنین فی الحدیث دی ودا د دین او د دې پیغمبر او خپل خلیفہ وي او خلیفہ امیر المؤمنین وي خلیفہ امیر یو هغه خلیفہ دی چې هغه د بادشاہ امیر المؤمنین یو هغه خلیفہ دی چې د پیغمبر د حدیث امیر المؤمنین د خلک رجوع کوي نو بادشاہ ته د حکومت نظام کې رجوع کوي او دا بل خلیفہ چې دی ابو هريره ابو امام بخاری د احادیث نبویو کې هغه انت مشر دې مشر نو ماسوي ولأن النبي صلى الله عليه وسلم جعل أصحاب الحديث محدثين خلفاء كما قال ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم اللهم ارحم خلفاءنا يا خلفائي قلنا يا رسول الله ما خلفاؤكم قال الذين يأتون من بعدي يرون أحاديثي وسنتي ويعلمونها الناس سيوتي كأن ترتيب المحدث بأمير المؤمنين مأخوذ من هذا الحديث او اخيري وجه الدبلة بمولانا تشرافت ويا وجه السلام إذا دي تعلق دا أخير السلام دا من علوم الآخرة دي بانستا آخرة تبا عقيدة بجنة بكتاب الإيمان تبا عمل بجنة بكتاب الصلاة زكاة حج وغيره كتاب الجهاد تبا معاملات بجنة بإجارة وبيع وغيره تبا پیغمبر اخلاق بجنة بكتاب الأدب وغيره تعلق چا سره دنیا سره نه دنیا خو طبعا خبرې دي مقصود بالذات اخرت زموږ د علوم کې ټول تعلق چا سره دی لکه دنیا سره ساینس د کومه اجازه جوړ ساینس وېما یو علم دی چې زه هلیکاپټر ساینس وېما چې زه میزایل او بم جوړ ساینس وېما چې دا ډاکټري وېما چې دنیا کې د سړي علاج وکړو دی جوړ ټول دنیا سره تا انجینری زکو ولې چې سړک جوړ کړو ټول جوړ کړو حدیث زکو ولې دا وسه چې اخرت باندې مقصود بالذات نو ماسوي سوي په تدریب الوالد کې لیکلي دي چې هو من علوم الاخره من حرم خيرا عظيما او من رزقه نال فضلا جزيلا نو فضائل د ډېر زیات دي دما قدرت انساني دي تاثیر را خدای اوسو په تاسو ته ذکر کړ نو یو ځل تاسو ته مولانا له تنګیږي یو وخت د تکرار کوم یو دې په لور د قصدن تکرار کوم ولې مو تاسو نه بلدې زما استلام زما طرز بیان تاسو ولادي ضبط کړئ او تاسو نظر باندې خبر د څوک په څومره وګو کې دا کتاب له ګزاره کوم نو ما وې چې د شرافت به وجه صدا ستا وصلت او جوړ پیدا کوي چې سره اشرف العالم واکرم العالم على الناس دا د تصحیح د اقوال ذکر دې پکې او دا د چې کوم روایت نه دی ویلې دا د خپل پکې دوی مثلا ټول علوم د خدمت کې محتاج حتی تفسیر باندې محتاج دوی درې مسوي دا هغه علم دی سبب د قرب د پیغمبر مبارک ګرځي په آخرت کې ولې ځکه دې کې درود شریف ویل کېږي او درود شریف سبب د مستد او د قرب د رسول الله صلی الله علیه وسلم سرور موجه سره سرور موجه بدوي چې د دې علم ولا رسول الله مبارک ونذكر الله قرآن سره پنځه موجه مسوي د دې علم ولا خلق رسول الله مبارک خپل خلیفہ ګرځول امیر المؤمنین او شپږم وجه سره اذا علم هغه علم دی اذا اخرت سره تعلق دی دنیا هم ډېر ډېر وشي اخرت ته ختمه ولا زندگی ده د دنیا کارو خلک دې کړي دي عمر په منځ شي وسلاس بچي دا ډېر یو سړی وو کړي بس مر براشي خبره ختم اخرت کې عمر په اړه څه غوړ الله تعالی دلته په دنیا خوشحالي ده یو سړی واده کو خوشاله او چې کله دې بوډا شو
مخي تجريو ايش احسن وضعي زوركم يا خوشالي دواده زوركم خير خير اخلاق فضل الاسكاله بيدل الاسكاله تصدق دواده او د سليم دواده خوشالي تاسو کنه یا جذبه وشي ودې خوشالي زما په او چې بیا لویږي او د خوشالي او چې زوی وادو کې او کوټه کې او بلاري ګيري او خوشالي راځي دا څه کنه ان ګورغاوري او بډای وته ګړېږي باندې بډای ګړېږي او پستر کو کې راځي چولي او پوری خاري په ټوټو مګري او ټول لار باندې ګړېږي ولې ان ګور بنا او چې او د پیدل له تیری شي او ان ګور هغه غټ کوټه کې او واحد دی ولې شي هغه خوشالي څه جوړه کا او د اخرت خوشالي څه نه خرجي امام غزالي رحمت الله علیه وایي چې دا ټول اسمکه تر اسمانه پورې دا وخت د دانو اډا کوي او په یې نه دا مړدان چې کوم دانه نه نه دانه هغه ته وګورئ چې دا اسمکه ټول تر اسمانه پورې دا وخت د دانو اډا کوي او یو مرغه مسلط شي او زر کاله پس یو دانه یو مرغه مسلط شي زر کاله پس یو دانه خوري دا وسونه مده کې خلاص شي وې دا دانه وخت مشي خدا خیرت او د جنت زندگی نه ختم نو دا علوم الاخرت سره تعلق لري نو دوه مبحث به وي یو آداب الطالب والا او دویم سوی شرف علم الحديث دا ملتا دوه مبحث کوي اوس بلګي وړي مونږ مخکې خیر خبرې وکړه اوس بلا شروع لفظ د حدیث دا معنا د حدیث دا معنا د حدیث یو علم الحديث دی او حدیث دی دوړو کې فرق دی لکه دا ماته متوجه کوي ما سوې حدیث او بل څه کې دی علم الحديث